السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو د گرمی موسم دے او ملګری راغوند شو وی چې چکر لزو ملګرو د سین غاړي لړو سواد کې چې کم سین دے او بیا سواد کې موږ بل جبی دا چې دا د کابل نه د کابل سره دا مطلب دا د کابل نه لګ دی خو ته روپ کوشه د سین غاړي ته موږ سره ملګریو خپل گاڑی را سره مو خوشو او دا ښایسته سیند بایدو ډېر ښکلې موسم و ورځ جو ډېره پخه خوندونو باندې تیره کړه او ډېر خوندور موسم و ملګرو دغه ځای د اوبو تاسو لیدی شئ د اوبو دا سپیډ د اوبو دا لهر تاسو لیدی شئ ډېرې زبردستې اوبه دي د سوات سیند ماشاءالله ډېر زبردست په چوبند کې دی چې څومره غرمه تیزی گرمی زیاتې دومره واوره ویلې کیږي او ښه په جوبن کې دا سیم بهیږي ملګرو د جمعې ورځ ولاړو ډېر خوندور چکر ولګو ملګري ورځ سره او د سیند په غاړه ورځ تیره کړه ډېر زیاته ګرمي ده ډېره زیاته ګرمي ده غاړه باندې سړی ناست وي او د دې یخ اوبو چې کومه هوا ده او په دې کې چې بیا سړی لاس وخپي وینځي ډېر خوندور دی ملګرو د الله پاک نعمت دی نو موږ ټولو له پکار چې د دې سیندونو د دې اوبو خیال ساتو دا الله پاک نعمت دی الله پاک موږ را کړی دی او د دې موږ له قدر پکار دی لکه ډېر داسې ګنده شی ویشته یا داسې نور په سوزان سره څه فروټ یا څه راوړي دغه ګنوم دې ته نه دی ویشته پکار وي او سایډ ته ایښوده پکار وي ملګرو د تاسو لیدی شئ ماشاءالله دا د سوات سیند دی ګل جبه ده ډېر زبردست لوکیشن دی ډېر ښایسته خوندور موسم دی او دغه دی پکې میان والا هم ګرځي دا جال ولي او په دې کې میان نیسي ډېر خوندور موسم دی او ډېر خوندور سیند دی ملګرو تاسو لیدی شئ په دغه طرف باندې ګاډی راځي زموږ دغه ګاډی ولاړ سپین کلر کې او دا دی ګوره ماهیګر چې ورته وایي دی ګرځي میان نیسي ماشاءالله د سوات سیند به منې اصل کې ملګرو د اوبو اشد ضرورت دی او دا هغه سړي نه تپوس وکړئ چې په کم ځای کې اوبه نه وي الحمدلله په سوات کې ښه زبردست ده ښه ښکلې اوبه ده صفا نو د دې قدر موږ ټولو نه پکار دی دا وګورئ دې کې میان هم وي په دې کې خلک هم د دې نه فایده لري ماشاءالله زبردست د سوات سیند ګل جبه نیخ په نیغه د کابل نه تاسو سره موږ مخاطب یو ملګرو سوات سیند خلک وایي چې د سیند غاړې له زما که نه دغه دی زمونږ ګاډی ولاړی تاسو ملګرو کتی شئ د دغه ځای پورې الحمدلله مونږ په ګاډي کې راغلي یو او دې خوا بیا ګاډی نه راته ځای کم و مونږ کم ځینې چې ویډیو کوو دې ځای کې ناست وو ډېر ښایسته سوری هم و ډېر خوندور موسم و الله پاک دې ټول خوشحاله او آباده ساتی ملګرو که زموږ دا ویډیو ستاسو خوښه شوي نو تاسو ضرور دا لایک کړئ او شیر یې کړئ دا دی موږ واپس روان شو دغه ملګري دي واپسي د مازیګری دی او د سیند غاړه ده اوس دا دی واپس روان شو که خیر زو خپل وطن ته او دا فضل کرم دی فضل کرم سوی خو د سیند آواز د اوبو شور دومره سیوا دی چې د ده خبرې موږ نه اورو نو ملګرو که دا ځای څوک معلومول غواړي دا کابل ګل جبه ده ضلع سوات نو که یو ځای خوښ شوی کمنټ کې خپله رای ولیکئ شیر یې کړئ ملګرو سره که څوک پرسنل معلومات غواړي دا بالکل ضلع سوات د کانجو په پل چې واوړي اخوا کابل ته کانجو چوک پر راشي د کانجو چوک نه به کابل ته لاړ شي د کابل نه تقریبا داسې لږ دیخوا هلته یو روډ کوشی دی د سیند غاړې ته ګل جبه ورته وایي نو ډېر زبردست ځای دی که تاسو ورته هم راتلی شئ نو راشئ او د دې نه خوندونه والی دا خلکو پکې دا د شورو نالونه کړي دي بلکې اوس پکې هم نال کوي دغه دی او دا بالکل د سیند غاړه ده اوبه ورته هم پلنډه دي او بس دا
کسان دا شوری ناری ماشاءالله دا غسین نا ملگرو مولا اجازت را کئی دا اللہ